نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم هر قسم حمد و ثناء د الله رب العزت تبارا چې هغه د ازمکی آسمانونه پیدا کړی دی او ورسره انسانان خپل د عبادت تپاره پیدا کړی دی او بیا د انسانانو د رهنمایی دپاره الله رب العزت خپل د انبیاء کرام علیهم الصلاة والسلام سلسله جاری کړی ده. ولی چې مونږه د الله رب العزت سره د ټولو انسانانو یو وعده کړې وه چې کله الله رب العزت آدم علیه الصلاة والسلام جوړ کړو دا آدم علیه الصلاة والسلام دا املانا دا ټول انسانان روخ کل دولی یا دا روح شکل ورکو یا دا میگیانو شکل ورکو نو الله رب العزت دا دون وعده واغستا چی الستو بی ربکم زستاسو رب نیم نو منگا طولو دا اوی بلا ولینا تز منگا ربی اور الله رب العزت دا حجت دا دید پار قائمو چی دا قیامت پر از دا انسانان محض دا اونوی چې الله رب العزت من خو په دې نه خبر یا دا حجت الله رب العزت د دې د پاره قائمو چې دا رستنی انسانان دا اونوي چې زمنګ خو مشران او هغه چې به کم لار روان شو نو منګه هم هغه لار اختیار کړه منګستا سره نور خلق شریک کړل زمنګ سلسله روانه وا چې دین ستوي د دین په هنا دین به منګه څنګه حاصلو د چانه به حاصلو او دین څه شته وي نو دین کې ټولو کې اول دا دی چې موږ خپل رب وپیژنو چې رب څوک دی زمونږه الٰه څوک دی الٰه به موږ چاته ویو رب به موږ چاته ویو په دې دنیا کې بېشماره طبقې موجودې دي د څلور زرو نه زیات مذاهب موجود دي ادیان موجود دي چې یو طرف ته انسان راکاږي بلبل طرف ته انسان راکاږي او هر یه داوی چې زه رښتیا ویم زه رښتینی یم زما دین زما مذهب دا په حق باندې دی راشه دا اختیار کړه نو ته به کامیاب شي لیکن په حقیقت کې چې موږ وګورو نو الله رب العزت زموږ د رهنمایی دپاره قرآن مجید یو ډیر اسان کتاب را نازل کړی دی چې قرآن مجید کې الله رب العزت پخپله فرمایي ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر موږ دا قرآن مجید الله رب العزت فرمایي چې ډیر اسان نازل کړی دی آیا وسوک داسې شته چې هغه د دې نه پند نصیحت واخلي چې الله رب العزت پخپله دا وایي چې دا قرآن مجید ډیر زیات اسان دی نو لهذا موږ له هم دا ګران جوړول نه دي پکار اسان به دا ځکه ولې نه وي چې ولې الله رب العزت دا د انسان د فطرت مطابق جوړ کړی دی چې د انسان فطرت څنګه غواړي نو الله رب العزت قرآن مجید په هغه طریقې سره نازل کړی دی او چې زموږ د فطرت اپوزیټ مختلف اختلاف متضاد یو معامله وشي نو هغه زموږ فطرت نه اکسپټ کوي موږ یې نه منو موږ یې نه قبلو لیکن دا قرآن مجید الله رب العزت بالکل د انسان د فطرت مطابق نازل کړی دی نو کله چې انسان په دې کې غور و فکر وکړي او په صحیح طریقې سره د دې مطالعه وکړي نو انسان ته خپل د ژوند پته ولګي انسان ته خپل مقصد معلوم شي چې الله رب العزت زه دې دنیا ته ولې رالیږلی زه خو بې مقصده بې معنا نه یم رالیږلی زه الله رب العزت د دنیا ته رالیږلم په ما باندې به مرګ راشي د مرګ نه پس به خلق ما په قبر کې واچي او زما سترګې به پټې کړي ما به قبر ته کوز کړي زما وجود به دلته خاورې شي لیکن دا خاورې کېدل د همیشه دپاره نه دي یو ورځ به داسې راځي چې الله رب العزت به بیا راپورته کړي میدان محشر به لګېدلی الله رب العزت به حساب و کتاب کوي میزان به لګېدلی تله به لګېدلی ټول خلق د آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تر آخري امتی پورې به دا ټول خلق هلته موجود وي زه چې دا منظر خپل ځان ته مخکې کم نو اله زه کامیابه کېدلی شم اله زه خپل د مقصد د ژوند مقصد حاصلولی شم لیکن چې زه کله دا خو د قیامت منظر ځان ته مخکې نه کم خپل مرګ ځان ته نه یادوم خپل قبر ځان ته نه یادوم خپل حشر ځان ته نه یادوم
نو زه په دې دنیا کې چې دا ژوند تیروم دا بې مقصده تیروم. په دې دنیا کې ما سره ډېر زیات مال او دولت شو، لیکن هغه مال او دولت د قیامت پر زما په کار نه راځي. په سوره حاقه کې الله رب العزت د دې ډېر یو ښایسته نقشه پیش کړې ده چې هغه انسان د هغه الله رب العزت باندې ایمان و، د قیامت پر ورځ باندې ایمان و، په دې ایمان و چې یو ورځ به داسې راځي زه به د الله رب العزت سره ملاوېږم او الله رب العزت به زما حساب کوي. انی ظننت انی ملاق حسابیه، چې یو داسې ورځ به راځي د هغه دا یقین و چې یو ورځ به داسې راځي چې هغه ورځ باندې به زما حساب و کتاب کېږي. هغه د حساب و کتاب ورځې دپاره هغه خپل تیاری کړې وه، او دته چې کله په ښي لاس کې په راسته لاس کې نامه اعمال میلاو شي، نو دی به دا خپل نامه اعمال راغستي او په میدان محشر کې به ګرځي چې ای خلقو دا د زما نامه اعمال ما تاسو ته نه وي چې یو ورځ به راځي موږ به د الله رب العزت سره ملاوي کو. یو ورځ به راځي د دې ورځې د تیاري دپاره ما تاسو ته وي په دنیا کې چې خلقو تاسو تیاری وکړئ، نن دا د زما نامه اعمال زه کامیاب شوم. یو د دې دنیا کامیابیدل یې هغه جدا حساب کتاب دی. که په دې دنیا کې یو انسان ناکامه شي، هغه ناکامه کیدل د همیشه دپاره نه دي. یو ورځ به دې ناکامه شي، بل ورځ به محنت وکړي، بیا به ناکامه شي، بیا به محنت وکړي، آخر به یو ورځ الله رب العزت دا انسان کامیاب کړي. لیکن که په دې دنیا کې ما خپل د آخرت د کامیابۍ سوچ اونه کو، فکر اونه کو، د هغې دپاره مې جد و جهد اونه کو، محنت اونه کو، نو هغه زما ژوند همیشه دپاره ناکام شو، هغه ژوند همیشه دپاره زما تباه شو، هغه ژوند همیشه دپاره زما برباد شو. نو لهذا دا د دین حصه ده، دا موږ دا ونه ګڼو چې دا یو جدا شی دی، دا یو جدا شی دی. الله رب العزت موږ پیدا کړي، بل چا موږ نه یو پیدا کړي. په سوره فاتحه کې الله رب العزت الحمد لله رب العالمین ټول تعریفونه د الله دپاره دی، د اله دپاره دی. اله څوک دی؟ رب العالمین، چې هغه د ټول جهانونو رب دی. په دغه شانتې آیت کرسی کې موږ وګورو الله لا اله الا هو الحي القيوم. اله چاته وي؟ اوس موږ په دې دنیا کې ډېر خلق داسې موجود دي چې هغه د الله رب العزت نه مخ ګرځولی دی او بل طرف ته روان دي. الله رب العزت نه خپل حاجات نه پوره کوي، الله رب العزت په مخ کې دعاګانې نه غواړي. هغو دین نه دی پیژندلی چې دین وایي څه ته. د دین د اسلام اول ستون دا دی بني الاسلام على خمس شهادة ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره په یو محفل کې ناست وو. په دې دوران کې یو سړی راغی چې هغه ښایسته سپینې کپړې په غاړه کړې دي، ویښته یې ښه ښایسته تک تور دي، په هغه باندې د سفر سه اثرات نه معلومیږي. راغی د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په مخ کې کیناست او خپل پرونونو باندې لاس کیښو. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نه د اسلام په باره کې سوال وکړو چې ماته اسلام بیان کا، ماته اسلام وخایا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټولو کې اول څه ویلي دي چې ته دا ګواهي ورکې چې الله رب العزت یو دی، د الله رب العزت ما سوا بل معبود نشته، او محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله رب العزت آخری نبی دی. دا اوله نقطه د اسلام په باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې بیان کړه، نو چې کله زه په اسلام کې داخلیږم، زه کله د دین پوهنه غواړم او دین پیژندنه غواړم او په دین کې داخلتوب غواړم، دین خپل په زړه کې کوزول غواړم، نو ټولو کې اول مال لازم دا ده چې زه نور معبودان چې کم ما جوړ کړی دي هغه ټول زه وغورځوم، د هغو نه زما ایمان ختم شي، د هغو نه زما یقین ختم شي، د هغو سره زما تعلق ختم شي، صرف د یو الله رب العزت سره زما تعلق جوړ شي، نو اله زه په ایمان کې داخلېدی شم، اله زه دین پیژندلی شم. که دا نقطه زما په ژوند کې را نغلله، د کفار مکه او د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم جنگ جدل دا په څه وجه وه؟ نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ترونه دی، ماماګان دی، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل خلق دی. په مکی اوسیدونکي دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغو خپل یو سړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د صادق لقب ورکوي، د امین لقب ورکوي. چې کله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د مکې نه هجرت کوي مدینی ته، د کفارو امانتونه ورسره پراته دي، امین او صادق لقب ولا تر اخره پورې ورکړی دی. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره د هغو جنگ په څه وجه و؟ د هغو اختلاف په څه وجه و چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته داوي چې تاسو صرف د یو الله رب العزت
تابعدار جوړ شئ، صرف د الله رب العزت په مخ کې خپل حاجتونه ایږدئ، صرف د الله رب العزت نه خپل ضروریات پوره کول غواړئ. څه کار چې کوي صرف الله رب العزت کوي، بل هیڅوک نشي کولی. د هغو په دې نقطه باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره اختلاف، ځکه وګورئ چې جنگ بدر هم وشو، جنگ احد هم وشو. دا جنگ بدر او دا جنگ احد نور غزوات نه، صرف دا دوه غزوات چې موږ وګورو، دا دوه غزوې چې وګورو، په دې کې که یو طرف ته پلار دی نو بل طرف ته سوی ولاړ دی، یو طرف ته تره دی نو بل طرف ته رواره دی، یو طرف ته ماما دی نو بل طرف ته خورایې ولاړ دی. نقطه څه ده؟ اختلاف څه دی؟ دا جنگ ولې کیږي؟ چې اختلاف دا وجه ده چې هغو وایي نه، موږ دې ته نه تسلیمیږو چې الله رب العزت یو دی، موږ د هغه عبادت وکړو، موږ خپل تندی صرف د هغه مخکې کیدو دې ته موږ نه تسلیمیږو. نن سبا موږ خپل ځان ته هم وګورو چې موږ کومه طریقه اختیار کړې ده. موږ د الله رب العزت په ذات کې هم شرک کړی دی، د الله رب العزت په صفاتو کې هم شرک کړی دی. د الله رب العزت صفات موږ راغستی دي بل انسان لی ورکړی دي، او د هغه بل انسان درجه موږ نعوذ بالله من ذلک د الله رب العزت نه هم غټه کړې ده. دا غلطه خبره ده. په دې وجه د انسان دین نشي مکمل کېدی، په دې وجه انسان دین نشي پیژندلی، په دې وجه انسان مکمل مؤمن نشي جوړېدلی، په دې وجه انسان مکمل مسلم نشي جوړېدلی، په دې وجه دا انسان د دین نه روګردانی کوي، د دین نه بل طرف لاره اختیار کیږي، او دا ټولې هتکنډې موږ ته شیطان جوړې کړې دي. لهذا ټولو کې اوله نقطه دا ده چې ځکه په دین کې داخلیږم، په اسلام کې داخلیږم، نه ټولو کې اول چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ویلی دي هغه دا دی چې الله رب العزت حقیقي معبود منل، بیا د الله رب العزت ما سوا بل چاته خپل تندی نه ایښودل. نفع نقصان مالک الله رب العزت، د ښه او بد مالک الله رب العزت. چې زما دا ایمان جوړ شو نو زه دین پیژندلی شم، او دا د دین لازمی یو حصه ده، دا د دین اولنی شرط دی. لکه څنګه چې زه یو چت ته د ختلو دپاره سیړی جوړوم، زینې جوړوم، نسو پورې چې ما اول سټپ ولا نه جوړ کړی نو زه دا دویم سټپ نشم جوړولی، د اوله زینه چې ولما نه جوړ کړی نو دویمه زه نشم جوړولی. نو لهذا دغه شانتې چې زه په دین او په اسلام کې داخلېدل غواړم، دین او اسلام پیژندن غواړم، نو ټولو کې اول به زه ځان د نورو شرکیاتو نه خالی کوم، د هغې نه به ځان بری او ذمه کوم، د هغې نه به زما په زړه کې نفرت پیدا کوم، نو اله زه په دین کې داخلېدی شم. که د هغو دپاره زما خپل په زړه کې نفرت پیدا نه کړو نو زه په دین اسلام کې نشم داخلېدلی، زه دین اسلام نشم پیژندلی. دویم نقطه ده هغه چې محمد صلی الله علیه و آله و سلم د الله رب العزت آخری پیغمبر ګڼل. کله یو انسان عقیده داوا چې د الله رب العزت محمد صلی الله علیه و سلم آخری نبی نه دی، د دې نه پس نور نبیان راتلی شي، نو هغه انسان په دین کې داخل نه دی. دا د دویم اولنۍ نقطه کې دویم جز، اولنۍ نقطه کې دویم جز دا هم لازم دی، دا هم مشروط دی، د دې سره چې دا هم چا مکمل نه کړو د هغه انسان دین نشي پیژندلی. نو لهذا په کار داره چې موږ محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم وپیژنو چې دا د الله رب العزت آخري رسول او د الله رب العزت بنده دی. بیا دا نه ویل چې الله رب العزت نعوذ بالله من ذلک دا نور دی، بلکې نور نه دی، الله رب العزت نبی کریم صلی الله علیه وسلم بشر پیدا کړی دی. کم ما د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په صفاتو کې هم چینجنګ راوست، تبدیلی مې پکې راوستله، نو الا هم زه مسلمان نشم کېدلی، دین زه بیا نه پیژنم. نو لهذا د دین دپاره لازمی دا ده چې د الله رب العزت په ذات کې هم هیڅوک شریک نه کم، نه دغه شانتې د الله رب العزت په صفاتو کې څوک شریک کم. بیا چې کم صفات الله رب العزت په قرآن مجید کې ذکر کړي دي، په هغې کې زه تحریف اونه کم، په هغې کې زه مثالونه رانولم، په هغې کې زه قیود رانولم، زه په هغې کې تعویل رانولم چې څنګه الله رب العزت ذکر کړي دي، بس هغه شانتې دي. ولی انسان دی، د انسان په ذهن کې سوال خامخه پیدا کېدلی شي چې الله رب العزت په قرآن مجید کې خپل د لاس ذکر کړی دی، خپل د پنډۍ ذکر کړی دی، نو لهذا دا به زما د لاس رقم لاسی نه، نعوذ بالله من ذلک، زما د لاس رقم لاس نه دی، آیا زما د پنډۍ رقم پنډۍ ده؟ نه، داسې نه ده. ولی الله رب العزت د دې سوالاتو چې دا د کم انسان په زړه کې راځي، د هغې اول نه الله رب العزت نفي وکړه د قرآن مجید په آیت کې، لیس کمثله شی، چې د الله رب العزت په رقم څوک نشته. چې کله نشته نو لهذا بیا دا سوالونه هم دي زما په زړونو کې نه راځي.
بیا دا سوالونه کول الرحمن علی العرش استوا، چې الله رب العزت په خپله ذکر وکړي، الله رب العزت رحمن رحیم رازق مالک، دا ټول د الله رب العزت صفاتي نومونه دي، د الله رب العزت نومونه دي. د دپاره دا نه ګڼل چې د هغې دپاره زه یو قیود جوړ کړم، زه خپل یو ذهني چې زما کم کار کوي انساني ذهن زه د هغې مطابق یو مسله جوړ کړم، نه دا به زه نه جوړوم. ها الله رب العزت خپل دا صفت په قرآن مجید کې ذکر کړی دی، زما په دې باندې ایمان دی. د هغې دپاره اوس مثالونه جوړول نه دانش دی، د هغې به دپاره تعویلونه کول دانش دی، د هغې دپاره قیود راوستل دانش دی، د هغې دپاره شروط راوستل دانش دی. ها الله رب العزت خپل صفت ذکر کړی دی، خپل صفت یې زموږ مخکې بیان کړی دی، بس هغه شانتې دی، د هغې نه ما سوا بل نه. الله رب العزت کلام کوي، بالکل کوي، په دې باندې زما ایمان دی. دا نه چې د الله رب العزت خوله به هم زما د خولې رکمې نه، چې کله ما دا مثالونه خپل په ذهن کې راوستل، خپل یو تصور مې جوړو د الله رب العزت په باره کې، نو دا غلطه نظریه ده، دا به زه نه راولم. د امام مالک رحم الله تعالی نه چا دا الله رب العزت د عرش د کیفیت په باره کې تپوس وکړو، نو امام مالک رحم الله تعالی ته څه وویل؟ چې دا الله رب العزت په عرش باندې استوا بالکل معلومه ده، کیفیت مجهول دی، کیفیت موږ ته نه دی معلوم. او چې څوک د دغه په باره کې سوال کوي نو دا بدعت دی، مطلب دغه چې بدعت دی، نو چې کوم انسان بدعه کو نو بدعت وکړو نو هغه ته بدعتي ویل کیږي. نو لهذا موږ انسانانو له دا پکار ده چې دا د اسلام د مسلمان د دین شرط دی، لازمي ده چې کم صفات الله رب العزت په قرآن مجید کې څنګه ذکر کړي دي په هغې باندې زما ایمان دی. د هغې دپاره زه مثالونه نه ذکر کوم، د هغې دپاره قیود به نه ذکر کوم، د هغې دپاره به تعبیلات نه راوړم، د هغې د ما ځان انکاري کوم نه، نه دا خو داسې دی، دا خو پلان کې دی که الله رب العزت په عرش باندې دی، الله رب العزت په کرسۍ باندې ناست دی، نعوذ بالله من ذلک، د الله رب العزت کرسۍ غټه شوه او الله رب العزت لوکې شو، عرش باندې غټ شو الله رب العزت، نه دا مثالونه، دا شرطونه، دا اعتراضات دا به زه خپل په ذهن کې نه راولم. ولې الله رب العزت دې اعتراضاتو نفي په ټولو کې اول وکړه، لیس کمثله شی، لیس کمثله شیء، چې د الله رب العزت په شانتې ذات، د الله رب العزت په شانتې بل نشته، چې د هغه په شانتې بل نشته. نو لهذا دا مثالونه، دا یو تصور ساتل، دا هم بیا بالکل نشته. الله رب العزت خپل صفات ذکر کړي دي، په هغه صفاتو باندې زما ایمان دی، زما یقین دی. دغه شانتې د الله رب العزت یو صفت بل انسان له ورکول، دا هم غلط عقیده ده، چې کله یو انسان دا وساتله نو هغه بیا دین نه پیژني، دا هم د دین اولنی شرط لازم ملزوم دی. چې مدد غواړي د الله رب العزت نه، یو ما تحت الاسباب دی، یو ما فوق الاسباب دی. ما تحت الاسباب مدد دا دی چې یو انسان سره یو شیشته لکه موبایل دی، زم یاره ستا موبایل راکه زه پې ټلیفون کوم. یو انسان په کرسۍ کې ناست دی، یو بل انسان ته وي چې یاره ماله اوبه راکه، نو دا شرک نه دی. ولې دا ما تحت الاسباب دی چې یو بل مدد کیږي. ما فوق الاسباب لکه دا چې یو بل انسان ته ووایي چې ماله زوی راکه، نو زوی خو هغه تاله نه شي راکولی. یو بل انسان ته دا ووایي چې دا انسان مړ شی دی، دا ته وجندې که دا نه کیږي. د بل انسان نه ته یو غټ تاسې هم دا نه، دا ما فوق الاسباب. چې کله یو انسان ما فوق الاسباب مدد د یو بل انسان نه وغوښتو ما سوا د الله رب العزت نه، نو دا بیا په شرک کې راځي، نو موږ به دا شرک نه کوو. او شرک اکبر، شرک اصغر چې څومره اقسام د دې جوړ دي، د هغې په ډیټیل کې زه تلل نه غواړم چې څومره دي، بس یو معناخیز معنا دا چې د الله رب العزت نه ما سوا بل چا نه یو مدد غوښتل، د بل چا په مخ کې سجده کول، د بل چا نه مرسته غوښتل، د بل چا نه مدد غوښتل، د الله رب العزت صفات بل چا له ورکول، دا ټول شرک دی. او د دې شرک په وجه الله رب العزت انسان نه بخي. که یو انسان ګناه وکړي په دې دنیا کې لیکن شرک نه کړي، د الله رب العزت سره بل څوک شریک کړي نه، څومره ګناهونه چې دا انسان کړي، نو کېدای شي الله رب العزت د قیامت پر ورځ دغه انسان وبخي او جنت ته داخل کړي. لیکن بل طرف ته یو انسان چې هغه خپل نور ټول عمر په عبادت کې تیر کړی دی او ورسره د الله رب العزت سره شرک هم کړی دی، نو ده دا ټول عبادتونه ضایع دي، فالتو دي، بیکار دي. ولې ده الله رب العزت په صفاتو کې، د الله رب العزت په ذات کې بل انسان چې هغه هم الله رب العزت پیدا کړی دی، د الله رب العزت صفات هغه له ورکړي دي. نو لهذا ده چې دا شرک وکړو، د ده دا منځونه، د ده دا روجې، د ده دا حج، د ده دا زکاتونه، د الله رب العزت نه قبلي. او الله رب العزت زت به د قیامت پر ورځ دا انسان جهنم ته وغورځي. نو لهذا اولنۍ نقطه چې موږ بیان کړه چې هغه دا ده
چې د الله رب العزت نه په ذات کې ورسره موږ بل څوک شریک کوو، نه د الله رب العزت په صفاتو کې بل څوک شریک کوو. الله رب العزت چې کم صفات خپل په قرآن مجید کې ذکر کړی دي، هغه به موږ من وعن هغه شانتی منو، په هغې کې به نه قیدونه راولو، نه شرطونه، نه مثالونه راولو. او دغه شانتی د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې کم نبوت دی، هغه به هم موږ دغه شانتی منو. د الله رب العزت نه دعا غواړم چې الله رب العزت موږ په صحیح معنا باندې په دین باندې پوه کړي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.